علم الشرائع والأحكام وأساس قواعد عقائد الإسلام هو علم التوحيد والصفات المعصوم بالكلام. بشك بنياد علم الشرائع والأحكام والإسلام لأقاعد وقواعد لفار بنياد، يعني بنياد كل أغسوك علم التوحيد والصفات المعصوم شرع الانبردار كيشوي نخدار كيشوي بالكلام فعلم كلام نمسر المنزل شنجات وركون كده عن غيان بالشكوك تتخذ طور شكوكا ذات علم وظلمات الأوهام أو ذا أغى أوهامنا تبقى من جلد ظلمة الكيرون. وإن المختصر المسمى بالعقائد وفي شكل على مختصر المسمى بالعقائد النسفية شديد لشاء لإمام همام قدوة علماء الإسلام نجم الملة والدين عمر النسفي أعلى الله درجة في دار السلام. الله لذلك جناتك إلى درجة شتك يشمل من هذا الفن على غرر الفوائد والدر للفوائد. بشكل عامة شديد مشتمل لديه فن فأرى نادر سكين مرغلور بانه أفا فوائد بانه ومنزلة مرغلور فزمن ده فسول في شاهد دين نفار قواعد وصول أو فزمن ده نصوص في شاهد يقين نفار جواهر وخصوص ده. فإن مبنى علم الشرائع والأحكام لدي علم الشرائع والأحكام نورات فقه لدوين رئيس كعلوم شديد نها علم كلام ذكا علومي عالية عنصر ولما نجد أشباق اسمه باني يا علم تزين أغام علم تفسير أو درين علم تزين أغام علم حديث أو درين علم تزين أغام فقه أو سلرون علم تزين أغام أصول الفقه أو بنزم علم تزين أغام تصوف ده أو شبكم علم تزين أغام علم كلام ده شبك علم تزين علوم عالية تفسير حديث فقه أصول الفقه تصوف وشبكم ومداول ذات شيء ده شبك علوم تزين ديك فكم بنده متبحر شنا هم شكل سابق أو هذا دين يوم آخر سابق جاب الإشباق وانو كرئيس الإشباق كشريف أقل ناس كمسوا في علم كلام. علم كلام الذي كله رئيس ده أو مداوة ذات كم مفسر إذا غدا فرد علم كلام مسائل ذكر ضروري كم محدث يغبى داخلي علم كلام ده خبري كم دقيق ماهر يغبى علم كلام ده بعد خبري كم رسول الفقه ماهر يغبى علم كلام ده بعد خبري توظيف علمي کی بدا سر ہوئے زي فضل معلم علامة الفلاني كان علم كلام مسائل بيوني في رسول الفقه بيان كلمة أنت بتعرف أن لا دوش أو نتصور ملاقوة في علم كلام كده الماهر متصور شيء أبدا علم كلام لشوف علماء ياسر لهذا فقانين لتصور ماهرين شيء أراد علم كلام متبخرين لأن المجادات الفتاحية في مكتوبات تأثيرات لتدوجه ومكتوبات في دون زيادة خصوص إذا علم الأقائد والتفصيلات المتعلقة شزيما ما في وقت رفاس يقاعي كاروكي أو أغا خصوص كجدات تسترد الأقائد المتعلقة لنقول مجموعة التياري بل محمد الشخص يوم مجموعة تياراتنا ده شيء ودخل كتاب في تصوف عشان فهم في العوام الأفهام موافقة آل خطوط جرارستي ده مكتوبات الزوجين بناهين يوزن جوكرين إذا العوام الأفارق هذا زي ما شفديه ما أغا خطوط مراجمة الشجاسر الداخلين المكانات المتعلق لا أسان كان كلام نبي وفانسيقا سبوية كان فاسكا سبوي نبوي يلا كان غني ملاسا بوي ويجي بنا إيه تقنية الجوز تعالى بسلام فكاري لأنه قاسم تلميذي تعالى فكاري تعالى سلطان ويجب لكن زيادة على الثالث زادات بوي وبارسك سنة في سنة قسم في سنة وانزوز أدوك على مجاقوة دوك على تاسو بارسكي تاسكتون
فارسی ګورې اهم علومو کې چې کوم مولا د فارسی نو ورته ګورې ادا کوي دا څه پیژنې هغه څه معنی مضروب پیش شو داغی حیثیت مستقا او زمون دا مدرسون جو فارسیوی استرشو دوی غط دا علمی سو استرشو نو مفارسه که در مکتوبات کسن کردو کم ترجمه شوید و سفاری در مجموع تیارو بیست رسالة خوشیریتا دراواق به زمون مکفاله کرد ولی که بسر که امام خوشیری سے بخاری فاید کرد امام غزالی سے فلق در لکی حاول المدین نکره و تصوف کتاب ہے لیکن نمبانی در که مستقلی و جن بزاغینون در قواعد الاقاعد سلوی باقی کی داخلی بیان کرے کہ اے تعلقہ تو نماز کی وقت خلا سے ویسے اور کیا بعد راجوت علوم شرع علم کلام ده ذکر التوحید شرع علم الشرع والاحکام بلا شبهه او الاسلام ده عقاید ده قواعد او بنیاد سره هغه څوک چې د توحید او صفات دي چې موسوم دي په کلام سره چې نجات ورکوونکی ټول شي وکړي علم الشرع والاحکام د څوک مراد دي علم الفقه وأحكام قواعد عقائد الإسلام عقائد عقيدة جملة أو عقيدة قضية يصدق بها يا قضية يتعلق بها القلب قضية يتعلق بها القلب ذات قضية وذات قضية وجزء ذات المتعلقين جزء تصديق يعني ذات عقيدة جمع قاعدة له قواعد قاعدة جملة أو قاعدة معنى كذا الكلية التي تستخرج منها الجزئيات الكلية توجد غير الجزئيات مستنبطة توليش ومستخرج توليش أو أساس بنيات توليش مثلا ذلك إذا علم الفقه أو علم الأحكام بناء بشارة أو الإسلام لأقاريد دفارة كم قواعد جرشوي الإسلام لقواعد دفارة كم قواعد كلية جرشوي داخل دفارة بنيات سوكلي هو علم التوحيد والصفات غير علم التوحيد والصفات الموسوم بالكلام سنوي كي حضر شكا كلام توحيد الصفات والذكر شكا علم كلام كده الأفعال بالتوحيد فهم أو صفات والذكر شكا علم كلام كده الأفعال بالصفات والبحث يوجد الألة بالتوحيد والصفات وده مشهور بعلم كلام سر السيري الموسوم بالكلام مشهور بما حضر في شيء بكلام سر يشتغل مثل ذات ينوي وعلم التوحيد والصفات المسمى بالكلام المسمى فضيح خلق الاستماع موسم دې کې دا راځي چې کومه سامان ویلو نو دې مطلب بدل شي د کلام صرف دا یو نوم دی او همیشه په هغه ډول کې په یو نوم یادېږي چې هغه د کلام باقي نومونه نشته حالانه چې د دې علم په مختلفو ډولونو کې مختلف نمونه کې ښودل شوي په یو ډول کې د توحید او صفات او بارکات او علم التوحید او صفات امام څه ولا څه دا نوم شي بعض ولا اصول دین نوم شي بعض ولا علم الكلام نوم شي نو د کلام پسند کې لفظ موصول استعمال په لحاظ پیښوي او لفظ د مسمى استعمال نه په لپاره دی چې څنګه ګمان وکړي چې د دې علم نو په هغه زمانه کې صرف او صرف څه شي کلام دی دلته نه ده ولکه مختلفه زمانو کې مختلف نمونه دي او نه حاضر پیښوي یعنی مشهور دي په کوم نوم باندې په کلام باندې په کوم نوم باندې په کلام باندې تاسو د موصول په مستق نشته المنجي غرض دور علامه تعالی سے بیان د حاجت دی علم چې د علم حاجت ولې او یا دا چې غرض د علامه تعالی سے بیان د فائدې دی د علم چې د علم فائدې سره اذا كان علم د کلام څخه تقوي نو نشاط ورکوم کې دا علم د تفصیل شکوک غیاحت د غیاحت جمله او غیاحت دکتور توي عربي هذا فرس غیاحت هذا فرس غیاحت تختور كان كوري ترانسپورت کار نه تاسویا غیاحت وي نه غیاحت تکتور کوي شکوک چې شکوک توي نو ولې دا علم د نجات ورکوم کې د تکتور شکوک نه وظلمات الاوهام وظلمات دلام لفاظ زمان ویل شي دلام لفاظ سکون ویل شي دلام لفاظ فتح ویل شي درېونه آیات په جاری دي ظلمات ظلمات څه هذا ظلم ايه كان ظلمات يروتوي او اوهام وهم توي وهم ده الانسان حرف وقت شديد غير اشياء اذا في جاء حوالي 5000 تصفيش المدرسه اذا شجاعت يوكاشو بالدليل يوكاشو ده وهميه قوه وهميه فدليل اذان المدرسه بس او ده الانسان ما كان كده عليه الشيء نو ده تصير الشيء وهمي نو دلته دا اضافه غیاحت چې شکوک تشریح
او د ظلمات چې اوهام ته شوی دی دا اضافه د مشبه به لمشبه ځوان دې کې اضافه څه چاري يعني اصل کې عبارت دا څه الشطور كالغياهب والاوهام كالظلمات دا اضافه د مشبه به لساته مشبه او شروع کړی ودا اضافه د قبيله د مطر السمع د څار مطر السمع او دم پیدا کړي او کې ته مطر باران کوي یو مطر السمع او دم مشهور یو مثال خلق ورته مطر د مشبه به او دمع مشبه نو اصل کې عبارت راځي الدموع كالمطر الدمع كالمطر نو دې چې څنګه هغه تعبیر کی سوی ودا د قبيله د اضافه د مطر السمع نه دي سمع اضافه مشبهين مشبهين يعني عرف بين مثال بياني يوصلوا كتابون ولا أصل كتابون كي إذا قبيلين ده اضافه لجين المعنى مثلا لجين الماء لجين ويكين درجة أو ما أقوله لجين مضاف ما أنا مثلا الموت أو قدرة سريري كان لجين بشانة شخص تسفير الذات كيف تقول نو شكل الذات یو لکه اضافه مشبهه مشبهه راشي او کتابونه کتاب داونه هذه الاضافه من قبيل مثل السمع يداوي هذه الاضافه من قبيل رجال الماء لازم نطلق هذه اضافه مشبهه شوی رساته وليس بعد بيته فلي يريدون ذلك اضافه مشبهه شوی المضاف او فقط يعني کې د غیاحب پسند کې شکوک کې خاله او د اوهام په ظلمات پسند کې اوهام کې خاله لذلك الموافق كان كذلك شقاق النام بالنال شيء برمو سر برابر سنجا شغايا تفتور كذلك او ظلمات سرس كريم كذلك سوري كريم سرس كريم او شخص لذا قلومي دواهم فإنصار واهم زيشوي شخص يتوي شي 50% سنة كل يمكن 50% نقول لا شك هذا قليل او واهم خزان بزعيم كذلك بسون في 60% كل غمانوي او 60% نقول غمان ویسته بیسته ځان غالب وي هیڅ مارجن تاسو وهم وي یو وهم کمزوري نه شک مضبوط دی او دا باندې دا غیاغلو مضبوط دی او ظلمات کمزوري دی نو شکوک چې مضبوط دی په جانب د مضبوط کې اوله چې غیاغل دی او هم چې کمزوري دی په جانب د کمزوري کې اوله څه شی دی ظلمات دی کمال نه وکړي وڅان تفصیلي بابا المنجم نجات ورکوم کې دغه ټول شکوکونه او د ظلمات الارقام او د واقعونو د ظلماتونه دغه خبره خلاص شو دا فن تاریخي وو اوس په تاسو ته د دین کتاب مخکې تاریخ شروع کړي